السلام علیکم افغانستان بندار د نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسئ. په مخکې ورځو کې موږ یو مشاعره درلودله د پیغلو ځوانانو نجونو سره چې یقینا تاسو ډېره زیات خوښه کړه او زما لپاره ډېره د خوشحالۍ خبره چې موږ په افغانستان کې داسې باذوقه خلک لرو چې هغه د شعر سره مینه لري او بیا خوشبخته په دې باندې چې زموږ نوي پیغلې نوي ځوانان چې کوم دي هغه د لیک لوست سره ډېره زیاته مینه لري. نو نن له ما سره نورې خویندې هم په خپرونه کې دي او تینا فیروزی هم کتم از خوش آمدید. سلام نجیبه جان و سلام به تمام بیننده های عزیز. سیده اوس به زه خپلې میلمنې تاسو ته در معرفي کوم. له ما سره اول د لینا کټوازی ښه راغلاست تاسو ته او حسنا یوسفی خوش آمدید و شمیم فروتن خوش آمدید. اونیبا صدیقی خوش آمدید او بیا هم زهرا الیاس خوش آمدید و بیا هم گیتی سادات خوش آمدید و بیا هم فرشته نیکسا خوش آمدید. کلگی خوش آمدید. ټول ښه راغلاست. صحیح ده. او اوس هم غواړم چې د یلدا جانې خواته ولاړه شم او وګورو چې یلدا جان زموږ میلمنو ته زموږ د ښایسته چې کومې شاعرې راغلي دي هغوی ته څه تیاروي. یلدا جان سلام. سلام نجیبه جان خوش آمدید. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم مثل همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین. دوستای عزیز امشب شام خواستم کچالو با نوش پیاز باشم آماده کنم. یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم بعد از اون میریم سر تا استیج صحبت میکنیم. نوش پیاز او کچالو لازمه مواد: نوش پیاز 2 دسته 60 افغانی، کچالو 2 دانه 10 افغانی، شبت 1 دسته 10 افغانی، رومی بانجان 4 دانه 10 افغانی، مرچ او مساله د ضرورت وړ. ښه نو په 50 افغانیو کې تاسو د کچالو د شنه پیازو سره پخولی شئ او زه فکر کوم چې ما اول ځل خود شنیده بودی ما خو نخورده بودم. ما اولین دفعه از که میشنم و پس میریم طرف یلدا جان میبینیم که آله نمی نوش پیاز. نوش پیازه که کچالو چطور پخته میکنه. بله دوستای عزیز کسایی که علاقه‌مند به چپس زیاد هستن براشون بهتر است که ترتیبش هم یاد بگیرن. دوستای عزیز روغن میندازیم در تخم پزی میمونیم داغ بیه کچالو خود حلقه برش میکنیم کچالو رو مثل چپس وارو سرخ میکنیم میگیریم بونجورمی رو بسیار زیاد ورق نازک نبرین کم دبل تر برش کنین بونجورمی رو سرخ کنین مرچ تازه رو سرخ کنین سیرم کل از اینکه سرخ شد میکشین یه گوشه میمونیم باز پس گشته تخم پزی روغنش کم میکنین نوش پیاز میندازین نوش پیاز که انداختین موادتان که سرخ شده ای رو اضافه میکنین اینجا یک قاشق تخم گشنیج داریم اضافه میکنین یک قاشق زردچوبه نیم قاشق مرچ سیاه یک قاشق مرچ سرخ نیم قاشق مرچ سیاه و یک قاشق نمک اضافه میکنین خوب میکس میکنین میمونین که آب که نوش پیاز کشیده خوش سر روغن بیه بعد از اون در ظرف میکشین دوست عزیز اینجا گشنیج داریم فرق نمیکنه گشنیج باشه یا شبت ای ماس اضافه میکنین همراه یک دانه مرچ چتنی جور میکنین همراه نان گرم نوش جان میکنین. بسیار خوب بسیار عالی. او تاسو هم کولی شئ چې بندار ته د کوم ایمیل ادرس تاسو ته کاریږي bandar@arianatelevision.com د لارې موږ ته خپل شنو راولګي. راځم د لینا کټوازی خواته. اول خو لینا جانې ستړې مه شئ او دا راته ووایه چې څومره وخت کېږي چې شعر لیکې؟ علیکم سلام نجیبه جان خور هیله لرم روغه جوړه اوسئ. د تا د پوښتنې په تړاو 4 کاله پخوا ما شاعري پیل کړې وه او تر اوسه مې نو څو کلنه وي ځکه چې اوس هم ډېره وړکۍ نو څو کلنه وي چې شعر ویل شروع کړی ول؟ هغه وخت 14 کلنه وم او مکتب مې نوی خلاص کړی ښه او شعر خواته راغلی هغه وخت مې شعر نوی پیل کړی و او اوس مې پوهنتون خلاص کړی 4 کاله د شاعري کېږي او فقط یو کتاب مې چاپ کړی بس. ښه نامخده. ښه لینا جانې درته وایي چې ستا د خوښې شاعران د چا کتاب لولې د خوښې شاعران دې څوک دي؟ ما د خوښې شاعران یا الګوس ورته وایي سلیمان لایق زما د خوښې شاعر دی. ډېر ښه. ښه صحیح ده. او اوس راځم د اونیبا خواته. اونیبا جان سلام به بیننده های عزیز و نجیبه جان و تینا جان. تشکر که ما دعوت کردین به این برنامه زیبا. تشکر از اینکه آمدین در یوای سرد البته و اگر خودت بگویی که خودت الگویت کی از شعر و من زیادتر از شاعرها یکی از زنان خوب و مطرح فکر میکنم که در عرصه شعر می باشه هیلا صدیقی است. از او زیاد خوشم میاد. شعرهایش بسیار جالب است برای من و یکی هم از مولانا صاحب بسیار خوشم میاد. بسیار. زهرا جان الیاسی سلام عرض میکنم به بیننده های عزیز و به شما نجیبه جان. امید میکنم که همگی جور صحتمند باشن.
تشکر از اینکه در برنامه دعوت کردین. تشکر از اینکه شما آمدین و کتابچه کلان آمدین. فکر کنم زیاد شعرها بر ما دارین. بله، این دومین کتاب است که نوشته کردیم. چقدر تا فعلا چاپ نشده. چقدر خوب. ما کت گیتی جان و فرشته جانم باز بندار داریم. قصه میکنیم مگه می وقت یک بریک است، بریک میگیریم پس میگردیم. برمیگردیم. تمام. یو وار بیا شراغلاس خپرونه بندار د نجیبې سره مشره چې دغه شروع کوو او په ټول کې اول زه غواړم چې لینا کټوازی موږ تاسو ته څه شعرونه لري راځي چې د لینا کټوازی څخه یې واورو. د هغه خدای په نامه چې موږ یې تل په څار کې یو. ستا په مینه یې تورن کړم، ستا په مینه یې کافر کړم، ستا په مینه یې تورن کړم، ستا په مینه یې کافر کړم. زما له تا ځینې ګیلې وې، دوی ویل دا ستا جګړې وې. زه یې ستا غندونکی جوړ کړم، بیا په بد تور یې مختور کړم. بیا اختار یې د مرګ راکړ، زما وژل ورته جهاد شو. زما مړینه یې ویاړنه، زما په خوله خندا خپره شوه. ما ویل څه جاهلان دي، څه بې سره انسانان دي، دا په هیڅ څه نه پوهیږي. د ادراک له ستر نعمته یو ذره برخمن نه دي، وایي تا ته ښه نږدې دي. ګوره موږ خو هم در خپل یو، دوی بدل او موږ بدل یو. تا و حق د څار را کړی، تا و حق د سوال را کړی. ما پوښتل له کهکشانه، هم له ټکې او اسمانه، دا له کوم اړخه راوري، دا د چا په امر خوري. تا و غوږ راته نیولی، هغه دم زه ستا میلمه وم. د اغراق په ستر دربار کې، اورنیز ساکت جهان کې. زما سوال به دې جواب کړ، قرابت به ملا ډیر سو. ته له ما هیڅ خفه نه وې، پوهېدم سره پوهېږو. د نفرت خبرې نه وې، تا و عقل زړه را کړی، تا مقام ښه را لوړ کړی. منحرفه وینه هم وه، خو ستا مینه زوروره. تا و حق د سوال را کړی، ما له تا ځینې پوښتلې. پوهېدلې په احساس مې، زه د تندر خپل جهان کې ستا په لوري په توبه وم. زما پر تا یقین باور و، پوهېدم ستا دربار کې د قدرت هیڅ کمی نشته. که دا ستا زړه وای غوښتلې، هغه دم به زیره وای. ستا عجبه مخلوقات دي، ستا عجبه بندگان دي. ستا په مینه یې تورن کړم، ستا په مینه یې کافر کړم. ډیر ښه. او اوس غواړم چې د لینا کټوازی نه دا پوښتنه وکړم چې دا شعر دی ولې انتخاب کړو چې باید ووایي؟ څه دی؟ څه ښایي ځکه ډېر ښه پیغام یې درلوده. دا زموږ د ټولنې کې چې کوم د بده مرغه په افغانستان کې موږ ګورو شعرونه یې ډېر زیات خو دا دې ولې انتخاب کړو د نن خپرونې لپاره؟ څه دې غوښتل چې لیدونکو پورې ورسوي؟ ما ستروسه شعرونه لیکلي دي، په هغه کې مې یوه موضوع چې مې لیکلې ډېره زیاته مې خوښه سوې ده. هغه موضوع ډېر واقعا زړه ته ډېر کشش ورکوي. هغه د خدای پاک مینه ده، یا د ده څار ده، یا د ده په مینه چې یو څوک تورنوي هغه بل رقم ګڼي یا پرې پوهېدلی نه سي. بس یوه خاصه علاقه ده په زړه کې. ډېر ښایسته و، ډېر ښایسته. مهرباني. ښه، او اوس غواړم چې یوه بله شاعره راوغواړم او د هغې څخه ښایسته شعرونه واورو. گیتی سادات غواړم چې تاسو او موږ ته خپل ښایسته شعرونه وړاندې کړي. گیتی جان، تشکر از اینکه در برنامه ما آمدی، که شعرهای مقبولتان خوش آمدی. یک بار باز هم و اگر بر ما بگوین که شما الگویتان کی هستن و چرا شعر می نویسین؟ درود بر شما و به همه بینندای خوبتان که اکنون بیننده برنامه زیبای شما هستن و همچنان شاعران جوانی که امروز ما شاهد هستیم که سروده ها و ناگفته هایشان اینجا میخوانند. و در مورد سوال شما باید بگم که به قول شاعرها میگه هر زمانی که من تولد میشم به جای آزان گویا که به گوش ما واژه ها آزان داده میشه. و این شعر چیزی هست که در سرشت آدمی، در ذات آدمی وجود داره و اینکه آغازش چه زمانی هست من خودم نمیفهم. و الگویتان کی هستن؟ و الگوی من در حقیقت
از شاعرای خود افغانستان اگر فکر بکنیم، نادیا انجمن کسی که ناجوان مردانه کشته میشه و رابعه بلخی و شاعران جوانی که همین اکنون هستن، مهتاب ساحل و کسان دیگی و کسایی که من همیشه از او انگیزه میگیرم، شاعری که در دلها است و بالخصوص در سر زبانهای شاعران زنان هستن و هم فروغ فرخزاد است که من خیلی دوستش دارم و انگیزه سروده های ما ممکن و دلیل سروده های ما اونا بوده باشن. بسیار خوب، بسیار خوب. دیگه باز میریم طرف گیتی جان که شعر گوش کنیم. من یک مثنوی غزل برای شما میخوانم و نوشته خودم است. خب بسیار خوب. میگه باز دارم قصه از سوز دل با توام ای اژدهای قرن 20. داد خواهم در حضور دادگر، این همه ظلم و قساوت بهر چیست؟ چیست جرم من که اینسان کرده ای؟ رحم کن بر حال من بهر خدا. من سزاوار اهانت نیستم، ظلم و وحشت را به من کردی روا. گریه ها و التماس از حد گذشت، بعد از این ای مرد سنگسارم مکن. پیش از این در کوچه های کینه ات، پیش روی مردمان خارم مکن. دور کن ظلم و قساوت را ز خود، من دلیل این جهانت نیستم. خود بگو ای مرد خدا، مادری بر کودکانت نیستم. کور گشت چشمت مگر نامرد دهر، کور گشت چشمت مگر نامرد دهر. اشکهای مادرت را دیده ای؟ ننگ می آید مرا از نام تو، باز تلخ خواهرت را دیده ای؟ حرف آخر باز می گویم به تو، حرف آخر باز می گویم به تو. قلب من بشکسته اما سنگ نیست، فخر عالم از وجودم زاده شد. نام من دیگر برایت ننگ نیست. و بسیار خوب. څومره خوند کوي چې زمونږ شاعران په شاعري کې د جامع هغه درد حقیقتونه وایي درکوي، لکه لینا جانې چې اوس ویله، اوس گیتا جانې. واقعا ما زیاد لذت بردیم، واقعا بسیار مقبول بود، بسیار مقبول. خیلی زیبا بود لینا جان، واقعا حقیقت هایی بود که امروز همه ما با چشم خود میبینیم در جامعه بیرون. واقعا عالی بود. گیتا جان تشکر. گیتا جان که ما هستن، دیگه خواهرها هم هستن. خدا وقت لمنگ سر دمه ده دمی خواهد بزو او تینا جان هم که ما هستن که اونام قصه میکنیم، بندار میکنیم. مگم پیش از اینکه بریک بریم میرم طرف کچالو خانه کچالو خانه آشپزخانه که امروز کچالو پخته میشه. صحیح؟ خب یلدا جان بله نجیبه چی حال است؟ چیپسا کاملا سرخ کردم، گوشم بندیم، اینه بانجورمیش هم اندازم، تو بانجورمی و سیرم سرخ میشه نجیبه جان. بانجورمی را تو القلقه کردیم، بسیار دبل قضیت نازک نکنن، بانجورمی کاملا خراب نکنه. اینه مثلا به این شکل زیاد نازکش نکنن، باز اگه زیاد نازک کنن این میسوزه میچسبه، هیچ چیز برزی نمیمانه. به این شکل دبل بگیرن که قدر زیاد آب نشه. وقتی که بانجورمی و کمکش تگک شد، کم سرخ شد، پس دوباره بانجورمی رو میکشیم سر کچالو میمانیم. اینجا نوش پیاز است، نوش پیاز در روغن مندازیم. یک کمک نوش پیاز که تف دادیم، پس این مواد که سرخ شده ای را مندازیم، از مساله باب اضافه میکنیم، یک دو چرخ میتیم، برای یک 10 دقیقه 15 دقیقه آتش گاز کم میکنیم، سرپوش رو میمانیم دادم. بعد از او در بشقاب دغوری میکشیم و کتش گفتم چتنی جور میکنیم، چتنی ماست همراه نانگان مشدان، فقط کاملا مثل چپ. ما میخواستم که شما میره برام بگین که چی میکنین. او شاخه برام گفتم اون پیشتر. خب تو باشه یک دفعه دیگه بگویم. خب طرف گیتی جان میریم. گیتی جان کتاب چاپ کردی؟ کتاب ما چاپ نکردیم، ولی سرش کار دارم که بخیر کتاب به چاپ برسه دیگه انشالله. که ما منتظرش هستیم انشالله. به خاطر همین شیره که ما شنیدیم، ما فکر میکنیم که همین کتاب باید زود به زود بیاد که ما او را بخوانیم.
شما لطف میکنین. تشکر سلامت. گیتی جان زنده عزیز. باشین. ممنون. دماغلو بیتر رسانی کیگو و مشاعرم دسی روانه ده. یوار بیا شراغلاس خبرونه بندار د نجیبې سره اوس هم په دې برخه کې له ما سره اونیبا صدیقی ناسته ده چې هغه به موږ تاسو ته خپل ډېر ښایسته شعرونه وړاندې کوي. اونیبا جان. تشکر. این شعر از شعر خودم است، از مجموعه خودم به نام هوا بوی تو دارد. اولین مجموعه است و چند وقت پیش به چاپ رسیده. امسال به خزان امسال. به خاطر که به خزان به چاپ رسیده میخوایم که یک شعر تحت فصل خزان که چی چیزهایی در اون میگذره بخوانم. باران و برف و ژاله پیغام میدهد، پیغام آن قدیم من و یار میدهد. می آید و رسان کند مرا به او عالم، آن عالمی که بوی عطر یار میدهد. من با او و دوچرخه سواری کنار هم، ای وای هوا بوی عشق ناب میدهد. لبخند من و او و آبشار آسمان، موسیقی نوای دل ناب میدهد. در آسمان آبی و این ماه و کهکشان، در آسمان آبی و این ماه و کهکشان، آن اسطوره کهن شاد میدهد. در کره خزانی و این کانون وفا، در کره خزانی و این کانون وفا، فتوای عشق منو یار میدهد. بسیار خوب، بسیار مقبول. ډیر ښایسته شعر او که تاسو غواړئ چې د اونیبا صدیقی شعرونه نور ښایسته شعرونه، ځکه چې دا خو ماته ښکارېږي چې په دې کې به همدغسې ډېر ښایسته شعرونه کولی شي چې این کتاب کابل یافت میشه در کجا بگیریم؟ چاپش برای فروش نکردیم، خب فقط برای دوستای و کسایی که میخوان خودم دوستان نیست باز نوت چی کنن؟ پی دی افش جور کردم. هر کس که خواسته باشن میتونن که در اینستاگرام یا تلگرام مسیج کنن. خب اینستاگرام با نامتان هستن؟ بله، اونیبا صدیقی. اونیبا صدیقی. بله. سعیس. بسیار خوب بود، موفق تشکر. باشید. تشکر اونیبا جان عزیز. بسیار خوب، بسیار خوب. اوس هم غواړم چې زهرا الیاسی راشی او تاسو خپل ښایسته شعرونه وړاندې کړي. او تینا جان خودت خو صبر داری نی؟ بله بله. شما هم نوبتتان میرسه بخیر. حتما. مگم امروز من بسیار خوش هستم که دخترای چی میگن نو آمده که ما کتیم نام ماری شاعرای جدید، شعرهای جدید، احساس جدید. تینا کنه شده. خب زهرا جان الیاسی بفرمایید. ما شعر که نوشته کردیم، البته از حقایق تاریخ است که به خاطر افغانستان نوشته کردیم، از کتاب جدیدم است. چقدر خوب. میخوایم او را بسریم. و کتاب جدید گفتین هنوز چاپ نشده؟ نه خیلی وقتش است. دیگه ما خوشبخت هستیم که از یک شعر برای ما به نام خدا. من نه تاجکم، نه پشتون، نه هزاره، نه ز ترکم، نیز ازبک، نه بلوچ، نیز ایماق و سترگم. من به مذهب نیز سونی، نیز شیعه، نیز سکم، نه درنگم، نه دروغم، نه فسادم، نه شریکم، نه شمالی، نه جنوبی، نیز غربم، نیز شرقم، نیز کوی فتنه پیشان، نه پی تشویق و فرقم. نه به فکر و جنگ و لبزم، نه به فکر و تهمت و شر، نه زر و اندوزم، نه نوکر و نه کلا و فتنه بر سر. ختم افغانستان از خاک آن از من سراسر، ما همه افغان و افغانیم بر سر و با هم برابر. رود و دریایت خروشان کوهسارت با جلالن،
فصلهایت بی نظیر و مردمانت با کمالند. و واقعا با کمال هستن، به خاطر که امروز دخترای مقبول میبینیم، شاعرای خوب میبینیم، واقعا لذت میبریم و روحی یک دیگه بر ما دادین. واقعا بسیار خوب، بسیار خوب. د دې شعر کې ویل کنه چې کشکې منګه همیشه دا چغې وهو چې منګه باید قوم پورې ولاړ نه شو، څنګه چې د شعر کې ویلي خدای دې وکړي چې څنګه زمونږ دا نوي ځوان دا شعرونه لیکي، دغه نور منګه زده کړو او دغه یو فتنه یو خرابی چې زمونږ په جامعه کې دا ترلاسه ورکو. بسیار خوب. آلی اگر زارا جان برای ما بگوین کتاب اولتان چاپ شده؟ کتاب اولم چاپ شده بود که همراه شما یک برنامه داشتم. کتاب اولم درباره نوجوانان فصل نوین بود. میگن که 3 سال کلان شد بازی مموریت لازم میشه. یقینا یادم آمد. یک نقاشی زیبا واسه کشیده بود. نقاشی بود. نه. خب صحیح. خب بسیار وقت بعد دیدم. بله تقریبا 1 سال شد. نه 1 سال. خب باز دیگه یک دخترای لایق بندار آمدن که ما فراموش کردم، میبخشین. خب و آلی می کتاب چی وقت بخیر؟ بخیر بعد از کنکور انشالله میره چاپ میکنم. انشالله. که اسم کتابم البته حقایق تلخ و تاریخ افغانستان است. چقدر خوب. بسیار عالی. بسیار عالی. خب سعیس و آل طرف تینا جانم که تینا جان بر ما امروز شیر آورده یا نآورده؟ بله شیر آوردیم، البته از شیرهای خودم نیست. خب از تینا جانم شیر نوشته میکنه، مگم امی دویم دفعه است که در برنامه باز شیر دیگه کسی میخوانه، از خود نمیخوانه. چرا؟ به خاطر شیرهایی را که شیر دوست خود دارم. زیاد خطرناک است. کل همه چیز نخوره. نه من شعرهای ما زیاد خواندیم و خیلی دوستشانم دارم. من میخوایم از این بعد شعرهای را در برنامه بخوانم که من از اون انگیزه گرفته بودم و او شعرهایی که علاقمندها و مخاطبهای زیادی دارن. خب سعیس قبول داریم. امود سعیس. خب طرف آشپزخانه میریم زهرا جان عزیز. بله یلدا جان. نجیب جان کاملا آماده شده؟ آماده است. آینه میکشم. کاملا آماده است. دایی پیاز نانداختی؟ نه اونو نوش نه اونمو نوش پیاز است. نوش پیاز. کسایی که چیپس خور هستن بر از وادگی بهترین غذا است. خب کلگی چی میگه چیپس خور هستن؟ ما چیپس خوش دارم، تینا خوش دارم. بازی دیگه یک مزه دیگه داره. از این خوردین دیگه میشه باید از پخته کنن. بسیار مزه دار است. جان چی گفتین؟ بسیاری مزه دار است نجیب جان. خب شما پخته کردین حتما مزه دار هستن. حتما. او چکس یا ماست؟ ماست است. امروی گشنیج. خب صحیح. لیدونکو تاسو هم خپل شیرونه د بندار @arianatelevision.com د لای راستولی شي. تاسو د نظر په تمه باندې چې زمونږ د معاشره چې زمونږ د مشاعره چې زه همیشه کوشش کوم چې جوړه کوم او یقینا تاسو نه ډیر ښه ریسپانس مونږ ته راځي. نو نن چې کوم مشاعره ده دا هم لزان سره شریک کی وی ګوري او دا نوی انجونی ځوانان دا یوازې زما کنه تاسو هم باید تشویق کړئ په خپل کمنټونو کې. نو دا وخت لمونږ سره دمه ده د ماخلو به تر اسانه کیږي بندار د نجیب سره. یو واری بیا شراغلاس خپرونه بندار د نجیب سره او زموږ خوندور مشاعره هم داسې روانه ده. له ما سره اوس ناصر فرشته نیکسا. خوش آمدید یک دفعه باز هم و میتونین که حال سلام بگوید. سلامت باشین. سلام عرض ادب خدمت تمام بینندگان تلویزیون آریانا بخصوص برنامه بندر که همین اکنون ما را بیننده هستن. تشکر. و فرشته جان برای ما بگوید که خودت آل امروز که برای ما شیر آوردین پیامش چی است؟ به مورد چی است؟ در مورد افغانستان است و مو تمام درد دل افغانستان خواستم در شعر بیان کنم. هاو سویت. سعیست دیگه ما انشالله میشنیم. نه حیف و زرد و زار شده قلب آسیا، به خدا که بیقرار شده قلب آسیا. کشته می شوند به نام و قوم و زبان و دین، بیگوش و گوشوار شده قلب آسیا. نیست دیگر رخش و رستم و زال زابلی، والله که بی سوار شده قلب آسیا قلب آسیا. اشرار کرده لانه در جسم و جان و بدن،
آه که لانه اشرار شده قلب آسیا. شرق و غرب و تیر می افکند بر جسم او. آخر چرا افکار شده قلب آسیا؟ گرچه گفتن افغانستان قلب آسیاست، دام و صید و شکار شده قلب آسیا. کشتن ققنوس و سهراب و رستم و رخش را، آه که چی سوگوار شده قلب آسیا. زمستان آمد و سرمای سرد و سرد و سرد، گفتن که نو بهار شده قلب آسیا. گفتی سعدی بنی آدم اعضای همند، بی عضو و بی تبار شده قلب آسیا. بنگر در قلب وطن چی انتحار می کنند، صد بم و انتحار شده قلب آسیا. می ترکد این بغض اندر وجود آسیا، چون که بی اختیار شده قلب آسیا. دار می بافند از هر گوشه پیراهنت، کنون که پایدار شده قلب آسیا. چی سخت می ترسیدیم از این مار آستین، که حالا شده اژدهار قلب آسیا. بنگر آسیا چهاروال قلبت بسته است، ببین که چین دلافگار شده قلب آسیا. قلب آسیا. بسیار خوب، بسیار خوب. زمونږ د نن مشاعرې کې تاسو ګورئ چې هر شاعره ځوانه شاعره چې راځي شعر وایي، نو تاسو په هغې کې یو شی نوټ کړي، هغه دا دی چې هغه همیشه د خپل وطن سره او د دې جامې سره تړلي شعرونه وایي. دا چې څه دلته پیښې کېږي او دا څه چې روان دي د هغې په هکله واقعا ډېر ښایسته شعر و. او اوس هم غواړم چې حسنه یوسفي راشي او هغه هم تاسو ته څه شعرونه لري چې هغه تاسو ته وړاندې کړي. حسنا جان. خب حسنا جان، برای ما امروز چی شعر را آوردی؟ خب در حقیقت سلام عرض میکنم خدمت شما و تمام حضار نهایت ارجمندی که اینجا حضور دارن، اسطوره های امروزی افغانستان و تینا جان عزیز. و میخوایم امروز بگیم که من نمیخوایم امروز از گفته ها و از سروده های خودم بخوانم. من امروز از سروده دنیا مولانا صاحب امروز میخوایم یک شعر از جناب مولانا صاحب را برای شما. بسیار خوب. به نام یاد خدا. ای عاشقان ای عاشقان پیمانه را گم کردم. ای عاشقان ای عاشقان پیمانه را گم کردم. در کنج ویران ماندم، میخانه را گم کردم. هم در پی بالاییان، هم من اسیر خاکیان. هم در پی هم خانه هم خانه را گم کردم. آهم چو بر افلاک شد، اشکم روانه بر خاک شد. آخر از اینجا نیستم، کاشانه را گم کردم. در قالب این خاکیان عمری سرگردان شدم. چون جان اسیر حبس شد، جانانه را گم کردم. از حبس دنیا خستم، چون مرغکی پر بستم. جانم از این تن سیر شد، سامانه را گم کردم. در خواب دیدم بیدلی صد عاقل اندر پیروان. میخواند با خود این غزل، دیوانه را گم کردم. گر طلب راهی بیاور در پی آهی برو. این گفت و با خود می سرود، پروانه را گم کردم. بسیار خوب حسنا جان. تینا جان، همی شیرم که میخوانی هر کس یاد نمی داشته باشه. مثلا من یاد ندارم نه، ایره من قبول میکنم به خاطر شعر خواندن یک مهارت است. اما قسم که میگن همین شعر یک روح بیجان است، ما او را با صدا و احساس خود جاندار میسازیم. بسیار خوب حسنا جان، بسیار خوب. من امروز دلیل زیر میخوام بگم که من چون امروز نخواستم از سروده های خودم بگویم، چون ما واقعا یکی از الگوهای من در زندگی نه تنها دنیای شعر و دنیای نوشت، بلکه در عرصه زندگی شخصی و
یعنی من دوست دارم در جاهای پای مولانا صاحب قدم بگذارم و یکی از بهترین الگوهای زندگیم است و امروز هم خواستم یکی از سروده های الگوی بر شما بخونم. تشکر اوسنا جان عزیز. زمونږ اوسنا جان تاسو مخکې بندر کتلی یو ډیره با استعداده زمونږ خورکۍ زمونږ افغان بچی چې هغې ډېر په وړکي عمر کې کتاب هم لیکلی ده او درسونه موږ نور موفقیت هم درته کامیابیانې هم درته په ژوند کې غواړو. ډېره زیاته مننه. او اوس هم یو بله شاعره غواړم چې راوغواړم او ډېر ښایسته شعرونه وایي با احساسه. له ما سره دلته اوس راځي شمیم فروتن. بفرمایید. سلام تقدیم میکنم خدمت شما و عزیزایی که اینجا تشریف داره. یکی از شعرهای خودم است که میخوایم برای شما دکلمه کنم. چقدر خوب. با بغض صبح زود بیرون زد، با بغض صبح زود بیرون زد در جاده های سرد و خاکالود. با چشم های سرخ بیخوابش، با خستگی، با وضع ناخشنود میخواست مثل کودکی هایش لبخند باشد ورد لبهایش، دور از خودش باشد و غمهایش دل خوش کند یک لحظه محدود. دور خودش بیهوده میچرخید، دور خودش بیهوده سرگردان، ترسید از لبخند مشکوکش، از انتهای جاده مسدود. لبخند لبهای ترش خشکید، پاشید دود در نفسهایش، افتاد در یک گوشه مبهود. می سوخت قلبش در میان دود، برداشت دست از آرزوهایش، برگشت با دلواپسی هایش، تنها شد و تنهای تنها ماند، دور از تمام هرچه هست و بود. بسیار خوب، بسیار خوب، بسیار عالی. واقعا دخترا چی میگه که نمیفهم چی رقم از شما تشکری کنم که شما آمدین دی بندار. کسایی که برنامه را میبینه واقعا لذت مردن، مگه ما از شما روحیه گرفتم، یک انرژی بسیار مثبت بر ما بخشیدین. تشکر از شما. بندر مشاعره را روانه ده که تینا شیرونه هم لاپاتی دی او نور شیرونه به هم تاسو په خبرونه کې لرو. زه فکر کوم چې لمونږ سره دمه ده، خو دینه مخکې چې دمې خواته ولاړ شم طرف یلدا جان میریم. باز یلدا جان طرف خودت آمدیم. سعید نجیبه جان کاملا آماده است دیگه. خب یلدا جان این کت برنج سفید هم میتونیم؟ نه نمیشه، کت برنج نمیشه به خاطر از این مثل چپس وارس نجیبه جان. کت چتنی چیز میشه استفاده کنن. بونجورمی یا معمول رقم که مثلا کسی چپس میکنه در پولیش بونجورمی رو توتا میکنه میتونه میره. اگر کس خورد کتش با زندانیش میکنی؟ نه نجیبه جان به خاطر از اینکه هم کچالو چاق کننده است هم برنج. اگه ایده تا در پولی یکی دیگه شده دیگه صافی میکنیم. هم صاف هم کنی نشایسته داره. الله. کچالو هم نشایسته داره و هم یردیش که ای جای شده دیگه. یلدا جان همی گپی خوشم نامد میرم طرف بریک. بریک اخلو بهتر است که گو بنداده نجیبه سره. یو وار بیا شراغلاس خپرونه بنداردن نجیبې سره او ډیره خوندوره مشاعره زمونږ د افغانستان د ښایسته او بااستعدادو شاعرانو ځوانانو شاعرانو سره چې اوس له ما سره د تینا فیروزی چې هغه به تاسو شعرونه وایي. تینا جان ما یک شعر خیلی زیبایی از فریدون مشیری میخوایم بر شما دکلمه کنم. پلیز. بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم، همه تن چشم شدم، خیره به دنبال تو گشتم. شوق دیدار تو لبریز شد از جام وجودم، شدم آن عاشق دیوانه که بودم. در نهان خانه جانم گل تو درخشید، باغ صد خاطره خندید، عطر صد خاطره پیچید. یادم آید که شبی با هم از آن کوچه گذشتیم، پر گشودیم در آن خلوت دلخواسته گشتیم.
ساعتی بر لب آن جوی نشستیم، تو همه راز جهان ریخته در چشم سیاحت، من همه محو تماشای نگاهت. آسمان صاف، شب آرام، بخت خندان و زمان رام، گوشه ما فرو ریخته در آب، شاخه ها دست برآورده به مهتاب. شب و صحرا و گل و سنگ، همه دل داده به آواز شباهنگ. یادم آید تو به من گفتی از این عشق حذر کن، لحظه چند بر این آب نظر کن. آب آینه عشق گذران است، تو که امروز نگاهت با نگاهی نگران است. باش فردا که دلت با دگران است، تا فراموش کنی چندی از این شهر سفر کن. با تو گفتم حذر از عشق ندانم، سفر از پیش تو هرگز نتوانم. روز اول که دل من به تمنای تو پر زد، چون کبوتر لب بام تو نشستم. تو به من سنگ زدی، من نرمیدم نگذستم. باز گفتم که تو صیادی و من آهوی دشتم. تا به دام تو درافتم همه جا گشتم. حذر از عشق ندانم، سفر از پیش تو هرگز نتوانم. اشکی از شاخه فرو ریخت، مرغ شب ناله تلخی زد و بگریخت. اشک در چشم تو لرزید، ماه بر عشق تو خندید. یادم آید که دگر از تو جوابی نشنیدم. پای در دام اندوه کشیدم، نگذستم نرمیدم. رفت در ظلمت غم آن شب و شبهای دگر هم، نگرفتی دیگر از عاشق آزرده خبر هم. نکنی دیگر از آن کوچه گذر هم، بی تو اما به چه حالی من از آن کوچه گذشتم. بسیار خوب تینا جان عزیز، ډیر ښه. واقعا تاسو هم د تینا د شعرونو څخه خوند اخیستی چې څنګه هغې تاسو ته ویلې. و از یلدا جان پرسان میکنم از این خواهر شما شعرهایتان چی رقم سرود؟ کلشان واقعا خوب میخوانن، خوب خواندن و تینا جان هم همچنان. او زه تاسو ته وایم چې څومره لیدونکي زمونږ د خپرونې دي هغې کې زیاتره خلکو مونږ چې مخکې ورځو کې هم یو مشاعره درلودله، نو مجید حسن چې دی هغه د کندوز څخه مونږ ته شعرونه رالیږلي وو. نو زه خو ما غوښتل چې زه دغه استعداد نه لرم چې شعر څومره ښایسته زمونږ د خویندې وایي داسې ووایم. نو نن له ما سره چې ده پښتنه شاعره دلته ده لینا کټوازۍ، نو هغې نه خواهش کوم چې زمونږ د کندوز نه زمونږ کم مینوال، زمونږ ورور، زمونږ لیدونکي دا شعرونه رالیږلي د هغه شعر ووایي. با اجازه شما دخترها سعیز که اونام خوش شون. یلدا جان خب تینا جان بیاین بفرمایین. خب نو لینا جانه مجید حسن ورور له کندوزه د اجمل اند یو شعر رالیږلی ده. وایي که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم، که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم چې ماښام به د راڼه ستوري یاران وي، ژوند به ګرځنده تصویر وي د رنګونو ګلابونه به د ذهن کې روان وي. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم، سره ګډ به فرښتې او انسانان وي، کفاره به د مچکو په شمېر ټاکي داسې ځای چې ملایان یې مینان وي. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم چې به ژوند لکه د سیند مستې څپې وي، داسې ځای چې سل خماره سل جامونه د یوې ورځې ټاکلې پیمانې وي. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم، که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم چې پاچا به یې کوڼ نه وي په غوږونو، وزیران به یې په دوو سترګو بینا وي او پوهیږي به د درد په حسابونو. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم، که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم چې د دار له پړو جوړ به وي ټالونه، د ټوپکو دکانو کې به ځوړند وي ستارونه ګیتارونه ربابونه. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم چې واکمن به څوک د بل د ایمان نه وي، هر سړی به خپل ضمیر ته ځواب وایي، په ټول ښار کې به قاضي او زندان نه وي. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم، که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیایم، د غره نجونو ته به ټیک د سپوږمۍ راوړو،
لمر به بیرته ځنځیرونو کې راکاږو او سهار به تر تاریکې کیږدۍ راوړو. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیا یم چې ترې راوړو بیرته نوي ارمانونه، د دیوانو له منګلو به راخلاص کړو د دې غره د ښاپېرویو ورک خوبونه. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیا یم، که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیا یم چې به زده کړو د صوفیانو آیاتونه، د ملا فتوا به ټولې کړو باطلې، ورته رابوړو د عشق روایتونه. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیا یم چې ماښام به د راڼه ستوري یاران وي، ژوند به ګرځنده تصویر وي د رنګونو، ګلابونه به د ذهن کې روان وي. که ملګری مې شوې داسې ځای دې بیا یم. څومره ښه، موږ ټول به در سره ملګري شو که داسې ځای واوسېږي. په دنیا کې به خو په افغانستان کې موږ ټول همدې دا هیله دا امید لرو د خپل خدای څخه چې سوله او امن راشي او خدای دې وکړي چې وضع دومره ښه شي چې زه داسې مشاعرې نورې هم را جوړې کم. از تک تک شما تشکری میکنیم که شما آمدین و از خانوادهتان که هغوی له تاسو سره دیزې پورې راغللی، تاسو تشویق کړلی، دا هم ډېره زیاته لویه خبره ده. موږ دغه امن د سولې خبره کوو او بیا چې زموږ لوڼه خویندې د کوره وځي نو لږ ډار زموږ په زړونو کې اسانه خبره نه ده، خو بیا هم ډېره زیاته مننه کوم چې تاسو راغلي. خدای دې وکړي چې وضع د افغانستان دومره ښه شي چې زما هره خور ښه په ډاډ زړه باندې د کوره راوځي او موږ داسې نورې ښایسته مشاعرې هم تاسو ته ولرو. او ډېره زیاته مننه کوم د ټولو څخه، د شمیم فروتن څخه، د حسنا یوسفي څخه، د اونیبا صدیقي څخه، زهرا الیاسینه، لینا کچوازی او فرشته نیکڅا او گیتی سادات، دا ټولې او تینا جان از خودت که فراموش نکنم، دا ټولې با استعداده ښایسته زموږ خویندې چې راغلي وي او ښایسته شعرونه پرمعنا سره د ښایسته معنا سره موږ ته وړاندې کړل. د هغې څخه ډېره زیاته مننه کوم. یالله جان از خودت هم بسیار تشکر. و تاسو هم په لوی الله باندې سپارم. دخترا یک جای میگیم افغانستان زنده باد. سعیز تل دی افغانستان، افغانستان زنده باد.